په مسلسل جنازو یریګم حسینا کور می ادیره کی راشی په مسلسل جنازو یریګم حسینا کور می ادیره کی راشی یاران می ماته مخامه خودریږي منافقین چې سپاره کی راشی د جدای پازیت خبر یې لکه چې ګوتی دروازه کی راشی ډیر مننه ګلاب هم رنگ را باندې ولګید داسی او رنگ را باندې ولګید ګلاب هم رنگ را باندې ولګید داسی او رنگ را باندې ولګید زه یو خایست په چورلکونو کړم لکه د بنگ را باندې ولګید زه یو خایست په چورلکونو کړم لکه د بنگ را باندې ولګید او د رباب ټنګ را باندې نه لګید د بنگلو شلنګ را باندې ولګید د رباب ټنګ را باندې نه لګید د بنگلو شلنګ را باندې ولګید د تورو جنگ نه چې غازی راغلم د سترګو جنگ را باندې ولګید د تورو جنگ نه چې غازی راغلم د سترګو جنگ را باندې ولګید د غا خوسه چې د زړه درد مې خوشو بوید لونګ را باندې ولګید د غا خوسه چې د زړه درد مې خوشو بوید لونګ را باندې ولګید جهان اوس خو بر اعظم لالیا ارمان رشي ارمان اوس خو بر اعظم لالیا چې ستا قلنګ را باندې ولګید چې جیبونو کې پیسې را سره نشته د یارانو رابطې را سره نشته خولی راغلل د نږدې نظر مې کم دی های قسمت نن چشمه را سره نشته د زړه خبره مې اکثر داسې په زړه پاتې شي لکه سړی چې روژه نیسي او د پاتې شي او شیر دی پکې چې تانه صادر محفل کې پاتې شو زړه دی وخوړ تانه صادر محفل کې پاتې شو زړه دی وخوړ داسې محفل کې مانه کله کله زړه پاتې شي ستانه صادر محفل کې پاتې شو زړه دی وخوړ داسې محفل کې مانه کله کله زړه پاتې شي مننه او شیر دی توجه غواړم چې د ټولو وروستو ماته عمرو جه په دغې غرض د ټولو وروستو ماته عمرو جه په دغې غرض که په ګیلاس کې ستا د خولې جوټه اوبه پاتې شي د ټولو وروستو ماته عمرو جه په دغې غرض که په ګیلاس کې ستا د خولې جوټه اوبه پاتې شي تمامه شپه پکې ماتم شوی دی او زما د زړه په کور کې غم شوی دی اے غنم رنګه ما نه لرې ګرځه دا ټول فساد خو په غنم شوی دی دغه غزل شاکر صاحب توجه غواړم ستاسو غزل تاسو ته وایم د ځان نه اغیستی نشم پیدا لکه کتاب د ځان نه اغیستی نشم پیدا لکه کتاب کنه نو زما څه څه نه دي زده لکه کتاب د ځان نه اغیستی نشم پیدا لکه کتاب کنه نو زما څه څه نه دي زده لکه کتاب په کار د یو سړی هم نه راتلو نه د باچا خبره کدی ډیر کړه وګدل لکه کتاب په کار د یو سړی هم د راتلو نه د باچا خبره کدی ډیر کړه وګدل لکه کتاب او دا زړه مې د لوستو خصوص نه و د لوستو دا زړه مې د لوستو خصوص نه و د لوستو دا زکه داسې پاتې شو جرند لکه کتاب سړی نو د مخ په لوستو موړ نشي الله بیخی وینو دا بازی نیم بنده لکه کتاب سړی نو د مخ په لوستو موړ نشي الله بیخی وینو دا بازی نیم بنده لکه کتاب او مونږ ته هسې جوړه کی د ځانه ساده ګلا مونږ ته هسې جوړه کی د ځانه ساده ګلا او یقین وکړه چې نور داسې ده لکه کتاب او شیر دی چې زما له پس پس دا رهنمایی کوي جهانا زما هر خبره داسې ده لکه کتاب